په بلوچستان کې د ساروی څنګه وی چې دوی د کوټ په شمول د صوبې په لورو پروتو سیمو کې د لوی اختر پر مهال باندې په ساروی کې د کانګو وایرس د مخنیوي لپاره په زړه پورې ګامونه اخیستي. حمله دغه کبله د حکومت له لوري د منګونو، کونانو او د چوچړي د وژنې لپاره دوی سپرې کاروي. حکومتي چارواکي وایي ساس کال د څارویو په منډۍ کې د خلکو ګڼه ګوڼه ډېره لیدل کېږي. مرتضی د غزه بند د پینکۍ اوسېدونکی دی، د پسو په ګنج کې کاروبار کوي. وایي چې ساس کال له افغانستان څخه وزګړي، مژه، وچکولان او وزې ډېرې راغلي دي. پسو کې فرق شته، وزګړي 10,000، 15,000 او فرق شته په 10,000، 9,000 سر د افغانستان څخه ډېر راغلي. مژونه راغلي دي، وزګړي راغلي دي، سیرلیان راغلي دي. مژه زورور مده په 30,000 شته، په 14,000 شته، په 10,000 شته، په 14,000 شته. کوم چې ګوره ته ولاړ یې څو یو 30,000، 80,000، 20,000، 30,000 درته چکلان شپاړس باندې، 15,000 باندې، 20,000 باندې وایي خیر خو 80,000 یې د لکو پورې. قاضی محمد عادل د کوټ اوسېدونکی دی، د کوټ ښار په منډۍ کې د اختر لپاره د قربانۍ پسه اخی. ټیټ کې بلدا دی اوس سره غلی وې دې ورسې مې راځو خدا دې کارو د وږي نس جوړ دی دا دې سره غلو خو زمين ځوان دې کې دی هاي ریټ سولې زو وش زرا دې زرا خو ګر دل ګسلان خبرې نه به انتها ځان دي قرباني ال بېخي مشکل اسې موږ لپاره کوشش کو دا یو منډي ته راغلی دې باندې دې نو منډي ته ځو کومار دې شش څن فرسان دي اوس ګډ ډیر ګران زو وش زرا دې زرا دې خپل خبرې نه کوي. په بلوچستان کې د لورو پروتو تر 80% زیات خلکو اقتصاد یې له څارویو سره تړلی دی. شش کال بارانونه کم شوي دي، د پسو پر ساتنه باندې لګښت ډېر زیات راغلی دی. زه به ووایم دا حیوانان چې دي ټول مې ساتي بغنوم باندې دوغنه خاصه درد هم ځکه نه دراوت دا حیوانان چې دي ټول د انسانان ساتي بارانونه نه دي از موږ خواري او از موږ دغه خومه شورې چې موږ پزیدو دا مرونه دا یخونه دا چې څورو دا سپی سری دا وچکلان دی شپاله زر جواری ورکړ دی وډکالی دی بارانسته جو بارانسته دا په غله باندې ورکړ دی غله ورکړ دی. په ګنج کې خلک دا خبره هم کوي چې د څاروی د پښتون کولو ولا ډیر دی خو دا خستل ولا ډیر کم دی. شکل معمولی ګران دی لیکن دومره نه دی ګراک وراک نسته فلال کاربار ډاون دی ډیر لیر سر مو راوړ دی سهران د څو کوس منډی ډاون دی فلال صاحب وجه فلال ګراکی نسته خلک اسرا کوي اخر باندې یا منډی سمیږي یا فل ډاون وي او سرځانې یو سرځانې یو ګور اخر باندې مال ډیر رااله خو بیا سید نه رااله بس بیا ان شاء الله مالک دی دا مال افغانستان سره روان دی ډیر. په بلوچستان کې د څاروی بې پاران وی سنور کلوبه د لوی اختر پر راتګ باندې دلته د کانګو د وایرس له سبب به د څاروی بې ډیر کمې سولې. که څه هم شش کال د کانګو وایرس تر اوسه پورې یو پیښه هم نه در رامنځته شوې خو د خلکو د بې وسۍ له سبب ځخه په ګنج کې د څاروی د پلورلو کچه ډیره سوکه ده. حمید سمسور، وایس اف امریکا، ډیوریجو ټلویزیون، کوټه.